سلامونه ستړي مشئ محمد الله بریال یم له یوې نوې ویډیو سره ستاسو په درانه چوپړ کې نن هغو ملګرو ته چې په سوشل میډیا کې فعالیت کوي او د یو ښه مایکروفون په لټه کې دي یو زیری لرم هغه ملګري چې غواړي خپل غږ په ښه کوالیټۍ سره ثبت کړي او یو ښه مایکروفون ولري ترڅو یې په ویډیوګانو کې غږ په ښه کوالیټۍ سره راشي نو هغوی لپاره مې دا طریقه راوړې ده چې دوی نور کولی شي د خپل موبایل له مایکروفون څخه د یو ښه مایکروفون په ډول ګټه واخلي او خپلو ویډیوګانو کې غږ په ښه ډول سره یا په ښه کیفیت سره ثبت کړي نو که چېرې غواړئ چې دغه طریقه زده کوئ چې د خپل موبایل مایکروفون کمپیوټر ته وصل کړئ او د موبایل له مایکروفون څخه د یو ښه مایکروفون په ډول ګټه واخلئ ویډیو تر پایه وګورئ نو ملګرو زه د ویډیو په طرف البته د ویډیو نه مخکې یو غوښتنه لرم هغه دا چې که مو زما یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب او په خوا کې د زنګ تڼۍ هم کېکاږئ تر څو زما هره ویډیو په خپل وخت تر تاسو در ورسیږي نو راځئ ځو د ویډیو په طرف نو ملګرو د دې لپاره چې موږ تاسو وکولی شو د خپل موبایل مایکروفون څخه د یوې ایکسټرنل مایکروفون په شکل په خپل کمپیوټر کې ګټه واخلو او په ښه کوالیټۍ سره خپل غږ ریکارډ کو نو موږ تاسو یو اپلیکیشن ته ضرورت لرو زه براوزر را خلاصوم دغه اپلیکیشن چې موږ تاسو په واسطه یې کولی شو چې خپل د موبایل مایکروفون کمپیوټر ته وصل کو وومیک نومیږي نو دلته به تاسو په سرچ بار کې ولیکئ وومیک او انټر به یې کوئ کله مو چې انټر که دلته به تاسې ته راسي وومیک فری مایکروفون دې باندې به تاسو کلیک وکړئ د دې خپل ویب سایټ ته به داخل شئ کله چې تاسو دلته ویب سایټ ته داخل شولې موږ تاسو دلته چې کوم ډول سیستم کاروو دلته کولی شو چې د هماغه سیستم مطابق د وومیک اپلیکیشن انسټال کو ګورئ دلته یې ماته لیکلی دي چې وومیک کلاینټ فار وینډوز نو که چېرې ستاسو سیستم ماک وي د ماک ورته را ډاونلوډ کړئ انسټال یې کړئ او که وینډوز وي وینډوز که لینکس یا کوم بل سیستم ولرئ د همغه سیستم مطابق ورته را ډاونلوډ کړئ او دلته خپل آپشن درکوي تاسو ته چې کله یې را خلاص کړئ نو دلته موږ تاسو دوه څیزونو ته دوه شیان را ډاونلوډوو او انسټالوو یو وومیک ډرایور آن پی سي انسټال ډیوایس ډرایور ده او بل خپله د دې اپلیکیشن ده نو دا دواړه را ډاونلوډوو همدا او هم دا کله چې دا را ډاونلوډ شو بیا انسټالوو دواړه را ډاونلوډ شو نو لاړ به شم ډاونلوډز ته دلته ګورئ چې دا دواړه را ډاونلوډ شوي دي یا ډرایور ده او دا هم څه وومیک کلاینټ ده هغه یې ده سیټ اپ یې ده نو دا دواړه به تاسو انسټال کړئ لومړی به ډرایور انسټال کو او دلته چې کله تاسو د مرحلې ته ورسئ دلته به د خپل وینډوز آپشن یې که اتومیټیک نه وي انتخاب شوی لکه وینډوز 10 40 بایټه تاسو سیستم چې هر یوي که 32 بایټه وي 32 به انتخاب کړئ او که 34 بایټه وي 34 به انتخاب کړئ دلته تیار یې راته ټیک مارک کړی ده زه همدغه انتخابوم او انسټالوم یې وی هاو انسټال وومیک ډرایور دا ما یو ځل مخکې انسټال کړی هم نو دا انسټال شو راځو اوس څه کوو خپله دا سیټ اپ انسټالوو انسټال دلته به انګلیش انتخاب کړئ او بیا هم نیکسټ همدغه د مابین آپشن یې تر ټیک مارک ده همدا صحیح ده بیا به نیکسټ او براوزر کې هم کار مه لري ځکه خپله همغه سی پروګرام فایلز کې دا انسټالیږي سی ډرایو کې البته نو انسټال کله چې تاسو دا انسټال که تاسو ګورئ چې زما په کمپیوټر کې شارټکټ یې په ډیسکټاپ باندې راغی چې وومیک کلاینټ په نامه باندې ملګرو اوس غواړو چې په خپل موبایل کې هم د وومیک اپلیکیشن انسټال کو را به شو پلی سټور ته د پلی سټور په سرچ بار کې به ولیکو وومیک دا به سرچ کو دلته مې انسټال نه وروسته اکسپټ
لږ شیبه به ورته انتظار وباسئ تر څو دغه اپلیکیشن انسټال شي. دا د ملګرو لکه څنګه چې تاسو ګورئ زما په موبایل کې د وومیک اپلیکیشن انسټال شو. د دې لپاره چې دغه اپلیکیشن له لارې موږ او تاسو وکولی شو چې د خپل موبایل مایکروفون کمپیوټر ته وصل کو او د ښې کوالټۍ لرونکي مایکروفون په شکل ترې نه ګټه واخلو. نو لومړی راځو دغه سیټینګونه په خپل موبایل کې هم کوو او په کمپیوټر کې هم. را به شئ لومړی به د موبایل سیټینګ ته به راشئ. د موبایل په سیټینګ کې به تاسو ډیولپر آپشن پیدا کړئ. دغه ډیولپر آپشن په دې به کلیک وکړئ. که چیرې دغه ډیولپر آپشن آف و دا به آن کړئ، دا به چالانه کړئ او کته به راشئ USB ډیباګینګ. دا به هم که آف و تاسو به آن کړئ. زما آن ده خو تاسو که چیرې آف و دا آن کړئ. که چیرې ستاسو د کوم یو په موبایل کې دغه ډیولپر آپشن نه و، بیا به د دې را پیدا کولو لپاره به تاسو څه کوئ؟ اباوټ ډیوایس ته به ځئ. همدغه سیټینګز کې اباوټ ډیوایس ته لاړئ، سافټویر انفو ته به ځئ. سافټویر انفو کې به تاسو بلډ نمبر ته ځئ. په دې باندې به وځلې کلیک کوئ تیز تیز، 1 2 3 4 5 6 7. بیا به تاسو چیک زما ته هلته نیږي نو نیډ، خو تاسو ته بیا هلته چې تاسو هغه ډیولپر آپشن نه وي فعال، بیا تاسو نو نیډ نه ښي. بیا تاسو ته هلته ښي په آخر کې چې تاسو دغه سیستم فعاله شو. بیا بک راځئ. کله چې تاسو بک راشئ تاسو ته به دلته ډیولپر آپشن اضافه شوی وي. تر دې وروسته به تاسو دغه اپ په خپل موبایل کې راخلاص کړئ. کله مو چې دغه اپ په خپل موبایل کې راخلاص که، دلته به تاسو دغه 3 ټکي دي چې دي دغه باندې به کلیک وکئ. د سیټینګ ته به لاړ شئ. په سیټینګ کې به تاسو نورو ځای کې ګوتې مه وهئ. په نورو مینیوګانو کې فقط دغه ترانسپورټ ته به راشئ. دلته تاسو ته 4 دغه درکړي آپشن درکړي چې بلوتوث، USB، وای فای او وای فای ډایرکټ. یعنی دا په دې معنا چې تاسو کولی شئ د بلوتوث له لارې هم کمپیوټر ته وصل کړئ، د USB له لارې، د وای فای له لارې او وای فای ډایرکټ له لارې. خو زه اوس تاسو ته دا ښیم چې څنګه کولی شو د وای فای له طریقې وصل کو. نو دلته مو چې کله وای فای انتخاب کو بیا به بک لاړ شئ. کله چې بک لاړ شئ لاړلې دغه د پلی بټن چې ده په دغه باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړه دلته تاسو ته د یو وای فای کوډ درکوي. دغه یې لاس ټکی 211. بیا به په خپل کمپیوټر کې د وومیک اپلیکیشن را خلاص کړئ. دلته به کنیکشن ته لاړ شئ. کنیکشن کې به کنیکټ انتخاب کړئ. تاسو ګورئ ملګرو چې دلته دغه رمز چې دلته ماته راکړی ده لاس دلته هم همدغه رمز ده. که چیرې دې فرق درلوده تاسو بیا دا پاک کړئ او د همدغه مطابق به ولیکئ او بیا به وای فای انتخاب کړئ او دلته به هم کنیکټ. نو قدرمنو لیدونکو تاسو ګورئ چې زما د موبایل مایکروفون د وومیک اپلیکیشن له لارې کمپیوټر ته وصل شو. دلته هم کنیکټډ او دلته هم کنیکټډ لیکل شوي دي. نو راځئ ملګرو زه تاسو ته وښیم چې آیا په رښتیا هم اوس زما د موبایل مایک کمپیوټر ته وصل شوی دی که نه. د دې د معلومولو لپاره به تاسو راشئ دلته په دغه ساوند په لاوډ سپیکر علامه باندې به رایټ کلیک وکړئ. ساوند اوپن ساوند سیټینګ ته به لاړ شئ. دلته به تاسو ساوند کنټرول پینل ته لاړ شئ او دلته به بیا تاسو ریکارډینګ ته راشئ. ریکارډینګ ته چې راغلئ دا ګورئ مایکروفون وومیک ډیوایس. تاسو ګورئ زما غږ دلته پورته ویوز راځي چې زه کله غږیږم زما غږ پورته او ښکته کیږي. همدا اوس چې کوم تاسو غږ زما اورئ دا د همدغه وومیک مایکروفون البته د وایرلیس یا وای فای له طریقه چې ورته وصل شوی دی همدې طریقه تاسو زما غږ اورئ. نو څنګه دا کوالټي تاسو یې اورئ؟ قدرمنو لیدونکو د دې لپاره چې ویډیو اوږده نه شي همدغه یو ډول باندې زه بسنه کوم چې د وای فای له طریقه مې تاسو ته کنیکټ کړه. تاسو کولی شئ چې د USB له لارې هم او همدارنګه د بلوتوث له لارې هم کنیکټ کړئ. بریال ټیوب د په زړه پورې او ګټورو مطالبو پانګه.